بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ و برکاتہ د پښتو زپی د یوټیوب چینل مې نوالوکتون کورونو او خویندو الله تعالی مو همیشه د پاره خوشاله تر او تازه کمیاو او کمنان ساته الله تعالی مو د ارغم او مصیبت اور درنه په منو حفاظت کې ساته الله تعالى مد ژوند او د زړټول ارمانونه پورا کا زماي زتمنوند او نن د یو نوي او خاص وظیفه سره تاسو په خدمت کې حاضر یم او دا وظیفه زماي زتمنوند د ګل پښپ باندې یا د ګل پورز باندې بعض خلک ورته د ګل ورزواي بعض خلک ورته د پیر ورزواي او بعض خلک ورته د دوشنبه ورزواي نو زماي زتمنوند که مورځ چې وته هم تاسو وای زمونږه د علاقو خلق ورته د ګل ورځ وای او په خوري یاد سي نور علاقو خلق ورته د پیر ورځ وای او افغاني رون ورته د دوشنبه وای نو د دې پښپ باندې یا د دې پورس باندې دا یو خاصه وزې مو ځپه تاسو ته تا خیم زمای زتمن دو تاسو به وزې پی ډیرې کړی وي او دغه شانتي ډیر کارونه پستا شووي لیکن زمئی زتمندو د دا داسی یو عظیم او عظیرا عزی چې دا د وکړه ان شاء الله دیو درو رزکه بده الله رب العزت کار کوي لکه او عظیپه وکړه یو ورس لیکن کار بری کیږي په درو رزکه لیکن د دې لپاره چې کم دې زوی زتمندو شرایط او شرایط د دې چې د بدن پاکواله ضروری دي د شانتی د ظاهری نجاستون نو د باطینی نجاستون نجاسته ب بدن چیکم دنه پاکوي او دغه شانتی زمای زتمن دو د ناجایز کار د پاره نه کی یا بل مسلمان له د تکلیف او ورکول په غرض باندې دا وظیفه نه کوي بلکې د خپلې فائدې لپاره کوي یا د خپل حاجت لپاره کوي یا د خپل مشکل د حل کېدو لپاره کوي نظمۍ زتمندو د عاملوګه چې خېټه کې حرام نه وي او د موسه پابندۍ او دغه شانتي زتمندو د الله تعالی د مخلوق سره جدي نه بد سلوک نه کوي بس سدای اوسو خبره پتا کی ان شاء الله وظیفه دیننه کړله درې ورځې کې برې الله رب العزت کار اوږي خو په ورو یقین سره په امید سره دا وظیفه وکا ان شاء الله او داس یقین ساته چې زمما کار بکیږي دریو راځي خلاډې را لوی خبره ده دریو روزونو به مخ کې زمماکار کېږي ان شاء الله وا چې په دومره یقین سره تر را وځي پوکړه لَه ته ګورچستا څنګه کار کوي زمي عزتمنو ډېر زیات طاقت دی الله رب العزت ورکړې دي او بل زمي عزتمنو اغه الفاظ چې کم پیغمبران وې د سخوخه کې د مشکل په وخ کې د تکلیف په وخ کې دغه شان د ضرورت په وخ کې نو اغه الفاظ به تاسو ولې فائدہ نه درکې بیا چېستا مشکل وي یا دغه شان تستا پریشانی ويستا مصیبت وي یاستا جت وی ته پاغي کې دا وظیفه کې ان شاء الله تاسو باندې ډېر زیات افاده درکې دا د ګل پښپ باندې یا د ګل پورز باندې زمي زتمنو مفید ده نه دې نه علاوه چې تر تبله ورز باندې هم چاو کړل ان شاء الله کار بګي لیکن د ګل پورز باندې یا د ګل پښپ باندې د پیر پورز یا د پیر پښپ دا ډېر زیاته فائدہ ور کوي او د پیر روز زمزمت مند او ورځ د چې په دې ورځ باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدا شوه دي نو په دې وج باندې کچته د شپه یا د ورځ باندې د وظیفه وشي نو دا ډیره زیاته ګټه حاصل درکې دنه له وا په بل او رس باندې هم کولای شي او د هرنګ مشکله او د هرنګ حاجت ته پاره کولای شي زمي عزت مندو لکن زمي عزت مندو چې کله ته وظیفه کین یو وسی دنیا ترته سوچم کوه چې ار زماره کار دې بس دا و شو الله تعالی دې بیا يېر کوځي په دې او کول کار دې و شو او بس بیا خبره ختمه نه د الله تعالی ذکر اسکار جاري ساته دغه شان د الله تعالی سر خپل تعلق جاري ساته ان شاء الله الله تعالی په هر مصیبت کې او په هر هر قدم او په هر مقام به الله تعالی مدد کوي او ګچرت ته د الله تعالی سره خپل تعلق برقراره ساتو دا نه چی بس وظیفه دی او کله لو حاجتې پروشو خبره ختمه نه زمایي زتمن دو ته الله تعالی سره بس هميشه د پاره تعلق ساتل زکه چې هغه خالق ته مونږه مخلوق یو نو خامہ خبره سره سا تعلق ساتو زمونږ او د الله تعالی په مابین کې مضبوطه رښتړه چې هغه د خالق او د مخلوق ته بس بہرحال زمای زتمن دو خپل وظی페 طرف تزو دو وظی페 طرف کار طرف تزو اسانه وظیفه را زمای زتمن دو سرپ یواش پا یا سرپ یوا ورځ دا وظیفو کا کم وخت چيستا خوخوي اغه ټیم کې دا وظیفو کا د دې لپاره وخت شرط نه لري کم مسوطن مزدمه کې کوي او کم مسوطن مزنه رستو کې د شپې او کدو ورځي چې دیانو سټي مم کې د سار مزدمه کې کوي سار مزنه رستو کې ګرمه کې مسبقینه کې مزيګره کې کم ټیم چيستا خوخینو دا وظیفه او د عمل کولې شي ازمای عزت مندو ډیره په تاسو لپاره کارداري چې تاسو یو تسبیح درو چریپوای یو تسبیح مطلب یعنی سل مرتبه تاسو درو چریپوای اوس کم درو چریپوې کم درو چې تاسو تاسو آسان وی غویلې شي لکه چرته سوکو درود ابراهيمي وای نه غ زیات بهتر او زیات افضل ده هغه درو چریپ چې کوم تاسو په مسکه وای دی ته درود ابراهيمي وای نو کدهغه درو چریپوې نو ډیره خبره ده او کچرته دغه چاله نو ورزی ورزی ول لیکن وې چې ټیم پیډلګي نو زمای عزت مندو بیا مختصره و چریف هم ویلې شي او بیا ورپسې زموږ عزتمن دو حسبن الله و نیم الوکیل تاسو په سکرین باندې کارې هم حسبن الله و نیم الوکیل نیم المول او نیم النصير د الفاس په زموږ عزتمن دو سره په سره 500 مرتبہ ووایي پیلنځه سو مرتبه بداوهه او بیا اخره کې بیا بدرو چریپوای حسل مرتبه بووهه داغه نه پس په سمه عزتمن دو د خپل حاجت او مشکل د پاره دوه غواړي ان شاء الله دا یوش په عمل یا یو ورځه ملکات وګورچېسته حاجت سم پرکېږي د نو روزي په اثر بده هم کتلویو لیدلې بده وی لکه د دې اثر بچیدنه هم او ني د ډیر زیات زر اثر کې سمه عزتمن دو د روزي کې بده الله جل جلاله پریشاني ختم کړي د دې روزي کې بتاله الله تعالی د خیر او د خوشاله خوشخبری در کړي او په دې روزي کې بده الله ربو عزت حاجت پوره کی زمای عزت مندو پوره یقین سره پنځوه د مصبه بندي کول او دغه شان ته خچېټه ګره حرام نوي دا ور سره چديانو ینه دا فریز ور سره وکړه الله ربو عزت پر دې ورځو کې د نظر نه حاجت پوره کی عزتوند الله تعالی هميشه د پاره خوشاله تر او تازه کامیاب او باد ساته مونږ له اجازه راکه ملاوي ګوراتونکو لوزي پی ویډیو کې دلوي الله په امان